قیامت پر ورځ به انسان ته نه د دې مال فایده ورکي نه به د دې اولاد فایده ورکي الا من اتى الله بقلب سلیم. کوم انسان چې په قلب سلیم سره راغی نو دا زړه به د انسان ته فایده ورکي چې دا زړه داغدار نه په دې کې د بل چا محبت نه په دې کې د ګناه شایبه نه صرف او صرف د الله تعالی محبت نه په دې کې د دې زړه قیمت بلګي محترم. او علامه ابن قیم رحمت الله علیه هغه څلور علامات ذکر کړی دي چې د زړه بیماری څه علامات کېدای شي د زړه د داغدار کېدو څه علامت کېدای شي د زړه د مرګ څه علامات کېدای شي. هغه فرمایي چې یو علامه دا ده چې د انسان اوخ کې راتله به بند شي د انسان اوخ کې به نه راځي که د قبر تذکره کېږي او که د جنت او د جهنم تذکره کېږي او که د هغه وعیداتو تذکره کېږي په دې باندې هیڅ اثر نه کېږي. دا ورته کهانیانی او فرضي قصې معلومیږي. نو دا علامه ده چې د دې انسان زړه داغدار شوی دی. او دویمه علامه چې د انسان ته به مخلوق سره ملاقات کول خالق سره ملاقات کولو نه خلګي دی به تمنا کوي چې مخلوق سره د زما ملاقات وشي خالق سره ملاقات کولو هیڅ جذبه به د دې پزړه کې نه. درې او څلور غنټې دی موبایل استعمالي په موبایلو کې د ویډیوګانې او ډرامې 15 غنټې ګوري دي ته به د دې وخت هیڅ پته نه لګي 15 منټو د پر جمعه ته نشي راغلی 2 او 3 غنټې مرګلو سره ناس دي غب شپ لګي خبري اترې کې دې ته هیڅ اندازه نه لګي دا وخت څنګه تیر شو 2 منټو د پر جمعه ته راشي او 3 منټه باقی وي نو څوک ال تدری کسان ناس وي او څوک ال تناس وي او خبري اترې او ډیر چې دی هغه د جمعات آس پاس پدې زینو کې موجود وي د پاره چې کله تکبیر تحریمه وویل شي نو داغه نه پس مونږ بیا جمعات تراشو داغه نه پس بیا راځي چې تکبیر وخت په جمعات کې زیات تیر نشي. دا زموږ الله تعالی سره محبت دیږي. فکر خدا د چې کله جمعات تراشو په صفونو کې کینو آرام سره ټیم ډیری نو 2 رکعات مزو کو کټیم کمی کینو د الله ذکر کو صرف الله ویل الله د دې څومره لوی قیمت دی الله ویل د دې څومره لوی قیمت دی. اشرف علی تھانوی سے فرمائی کہ مجھے خدائی لا یزال کی قسم صرف ایک مرتبہ اللہ کے نا دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے. په زما دی په خدای قسمی چې صرف یو ځل الله ویل دنیا او پدې کې چې سدي ته دینه بهتر دی. دا قیمتي اوقات ولې ضایع کو اخر مونږ. او بیا درېمه علامه ابن قیم رحمت الله علیه فرمایي چې مخلوق تذکری به د خالق د تذکری نه انسان ته خلګي مخلوق تذکری کولو کې به ورته مزه راځي خالق تذکره کېږي نو دی به تنګيږي په دې سره. مثالونه ټول موجود دي محترم په جمعات کې مونږ موجود یو او که مثلا 2 منټو د پاره ذکر کیږي فرض کې مازیګر مازن رستو مونږه 1 منټ د پاره ذکر کو او 1 منټ په دعا کې لګي باقي کې چې کله 30 سکند پوره شي نو بیا په زور زور आवाजونه شروع شي چې سبحان الله الحمدلله الله اکبر چې د پولیس بس کې او دعا وکي تنګيږي په دې باندې چې 15 سکند او 10 سکند ولې سی واخلي. دا زمونږ ایمان دې محترم بیا څه کار وي بیا په دغه ځکه موجود وي او بهر دل تناسوي په جمعات کې 10 سکند سی وانه شو ور کوله د مخلوق تذکری به د خالق د تذکری نه ورته خلګي. دا د زړه د بیماری علامه ده محترم دا زړه د اغدار ده. او څلورمه علامه دا انسان با په فنا ته ترجیح ورکي په بقا باندې کوم یو شی چې فانی کېدونکې دی کوم یو شی چې ختمېدونکې دی دې ته په باقي پاتې کېدونکې سیس باندې ترجیح ورکي. د دنیا مال او دولت د دنیا شهرت د دنیا عزت د دنیا مقام او مرتبه د دنیا منصب د دنیا روب او دبدبه د دنیا
چې څه قسم سټیټس دی دا هر څه فانی دی دا هر څه پاتې کېدونکی دی هیڅ چیز په کار نه راځي نه د انسان مال انسان ته په کار راځي په قبر کې نه د انسان شهرت په کار راځي نه د انسان دولت په کار راځي نه د انسان مقام و مرتبه په کار راځي هغه فرمایي چې न दौलत काम आएगी न सरवत काम आएगी न दौलत काम आएगी न सरवत काम आएगी न मनसब काम आएगा न शोहरत काम आएगी न हरगिज़ पीर साहिब की करामत काम आएगी न शौकत काम आएगा न इज़्ज़त काम आएगी न रोको दबदबा सतवत वजाहत काम आएगी न हैबत सुल्तनत हशमत हुकूमत काम आएगी जब इज़राइल आएंगे धरा रह जाएगा मनसब न ताकत रंग लाएगी न क़ुव्वत काम आएगी उतारी जाएगी तन से वो वर्दी हो के गदड़ी हो तो ऐसे वक़्त में रब की खशियत काम आएगी जब उतरेगा जनाजा कब्र की घाटी में मेरे दोस्त जब उतरेगा जनाजा कब्र की घाटी में मेरे दोस्त तो साथ आमाल जाएंगे इबादत काम आएगी तुम्हें सोना पड़ेगा लाखों मन मट्टी तले हासिल न कुर्सी काम आएगी न इज्जत साथ जाएगी और तुम्हारे नाम लेवा भी तुम्हें दफना के आएंगे नया नारा लगाएंगे सियासत काम आएंगी न आला ओहदे वाले भी सफारिश करने पाएंगे न अपने वोटरों की कुछ हिमायत काम आएगी यहाँ के झूठे दावे सब यही रह जाएंगे प्यारे वहाँ तो सच की कीमत है सदाकत काम आएगी जो शातिर है वो अपनी चापलूसी भूल जाएंगे कब इस दरबार आली में जहानत काम आएगी अगर इस्लाम के सांचे में ढल जाना जहालत है तो सुन लो हशर में ऐसी जहालत काम आएगी और जागना है जाग ले अफलाक की साये तले जागना है जाग ले अफलाक की साये तले हशर तक सोता रहेगा खाक की साये तले वे कवि खिदल गाड़ी नो द आसमान द सूरी लांदी वेख्शा दलता पर गफलत खोपा निमो दकीगा दलता अल्लाह राजी का और ब्याब पर आरामी सर चरता दकीगी चरते च कबर तलाड़शी नो अल्तब फरिश्ती तातवे नम कर नौमतिल उरूस दासी उदशल के सिंग नावी पे गमा वो बेफिक्र उदवी ओदा खूब तर हशर पूरी भी जागना है जाग ले अफलाक की साये तले हशर तक सोता रहेगा खाक की साये तले अल्लाह रब्बुल आलमीन दी द मर्द फ़िक्र नसीब की द ख़पल आखिरत द ज़िंदगी फ़िक्र नसीब की अल्लाह रब्बुल आलमीन दी द शकावत क़ल्बी न मुंगा महफूज़